ودعوة المسافر ده مسافر شري دعاء ديرك قبليك وجه سدا وجه درجة دي بتكليف كي وقسم مشقتك او چه مشقتك نو ده رب العالمين اغا مهرباني بي بڑی رزياتي الله بو دي اخفلو بندگانو سناشنا مين دي او کل جرا بندگان بو سخت کی ويني نو بيه بي درحمت اغا دروازي خرا کولاو كي مسافر په دوران کې دی په ډیرو مسلمانانو ته غوړی نشته خصوصا پښتنو ته کله چې مسافر کې نو الله تعالی سوچته اوس چې غواړي هغه ته غواړي الله به درته درکړي د سفر په دوران کې دعا ښه قبلېږي زموږ خو چې سفر په دوران کې د کیمرو نه دمه شو کنه اوس خو دغه شی راوتی دی لایو ویډیو نه به دمه شو چې ګاډي کې کیرې او قصه سټارټ شي او زیت رسی دو بوره او دا جی پلانه او دا علانه او بیا گپ شپ او بیا خوراکونه دا ذهن که دا سر رزینه چی دی سفر با دوران که رب برای میزه ما دعا خقب نه دریمی ذکر کرده دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا پلار دعا دا بچی دا پاره دا یو روایت که دی سمرا گری دیکھا و دعوت الوالدی علا ولده او دل تلی لی ولده فرق سده التا یعنی دا پلار خیری دا بچی دا پارا او دلتا دا پلار دعا دا بچی دا پارا نو دوانا قبلی گی دعا ام قبلی گی او خیری ام قبلی دا خیری ام پا اصل کی دعا دا انتا دا اللہ نسقوال خواهیتا خیری ویلے کی خو دلتا دا و دعوت الوالدی لولدی ترجمه بدقی چی دعا دا بچی دا پارا خو پس خیری وید که دا الفاظ را گری دی و دعوت الوالدی علا ولده التا بترجمه بده خیروکی نو ده پلار خیری او دعا ده قبلی بعضی روایتونه که مور پلار امرا غیری جی دلتا یو سو فایده یو سو نصیحتونه اولانه چی سمر دعا ده خپل بچی ده پارا کولی شکوه چی سمر دعا ده خپل بچی ده پارا کولی شی نو کوه دستا لوی احسان ده بده بچی بانتی او دتا دا خیرو نزان داری ساتا خصوصا میاندو تا و خویندو تا دا نصیحت نارینو کم دا بیماریشتی خدا وی پا نسبت لگه دا خصوصا دا پختانو دا خزی دیو خیری دیری زیادی که دیری زیادی چی معمولی رقی زمان دا خزی یو بس خلای وازه کردی اللہ دی تباک و دم لا تیر دی مات شو اللہ دی وشرمو اللہ دی زلیلک دتا معمولی گنی وایا خدا یاد که چی دا قبلی دا پلار خیری نوری دا خیری من نپری دو دی پزید دعاو کنه دعاو قبلی گی کنه اوز دلتا دا پلار دعا قبلی کنه قبلی خیری قبلی کنه قبلی نوستاد دی بچی دا پارا خیری خوخی دی که دعا دی خوخد تب لازم ہوئی چی دعا نو بیاد دعا ولی نکی دا پارا چی تیو پر اللہ سوچد کی جی اللہ دی نیک عمل الویک بیتا ہدایتو ک پا تاجودو کی تو جاڑی رب العالمین بدا دعا دا سی قبول کی جی تب حیرات شی د بچو د مستقبل د پارا خسته خسته دعاګانی هر وخت غواړي او د مور پلار دعاګانی قبلی کی دا نصوص هم ثابته ده او تجربی خبره هم ده او دی کې ورته زه خپل شخصي قصه ذکر کړم ما یو وخت کې ډیر مخکینی خبره ده کوم وخت کې چې دا علم ما نوی نوی شروع کړو اول ما د انګلیش سبق ویل هغې نه بعد بیا ما علم شروع کړو نو زمان والد سے واللہ داگر پا قبر بانی رحمتون و باران رو رہے اگر یوزی کیزے داخل اولم چی تدلتا علمو کی خوالتا ما داخل نمیلاوی تا کم شروط چی اگر اداری یخو دیو اگر سک شروط و اگر زمان پر پورا نو بلدہ چی ایک دم سڑے دا انگلیش نا عربی تراؤڑی او طول علم پا عربی کی دے دا نلتا پختوی لکی گی نا اردوش دی اگوم حیرانو چی سنگا پما خبزر والد سے بسر اتلم راتلم پما خبزر اتلم راتلم ما اتم ہوئے مائے چی نمی داخلی یو بل زیر تلار شوی ندق زی که بداخلی پما خاقا مدیر سے با خسر او غصب شو وی دے دلتا نیشی داخلی دے دل سو رزی دل دے انگلیش شوی لیلتا رزی عربی دا کم چی دے دا خو آم عربی دا دلتا دکا نچری گی دیش خیر اتل راتلو بیا ونشو اگو اگا فائل واپس راکو نبیا ما خپل والد سیب توی مای وس وی اللہ بیوکی انشاءاللہ بی اب بلا ٹرائی بمکو
او ته به دومره ټرایم ته څه ضرورت ته خو بل څه ځي ته به ولاړ شو وینه هم دقه ځي کې چې ته علم وکړي لیکن زما دا خوښه ده چې ته ټول علم دا په عربۍ ژبه کې وکړي نو ما په خپلو سترګو دا ولیدو چې زموږ والد صاحب هغه د شپې تهجدو کې ولاړ و او دغه شپې خو اوږده تهجد کړی و ما په خپلو سترګو لیدل سهار دیسې شپږ نیمې بجې ما ته دې چیز وي ما یې چیز وي چې موږ ورلو زه هغه مدیر ته مخامخ شو ادارې هغه مسکی شو او هغه مسکی هم د غوسې وه وی بیا بیا رالی تاسو هغه ته یې وبیارې هغه فایل یې ولی ورکړو وایي زه لاړ شه امتحان ورکړم ته ته پوهته چې دی په امتحان کې به کامیابي کړو نو دی به فیل شي چې دی فیل شو خبره جوړه شوه چې دغه حال دی څنګه داخل چې زه ورننوتم هغه یو ښایسته عالم دین ناس و ما ته وایي ته څه علم کړی ما ما هېڅ علم نه دی کړی وایي تا سره څه دي ما ما قرآن یاد کړی ښه وایي چې کوم ځای ته ښه یاد یې هغه ووایه په ورځو کې خو نوی نوی ما قرآن یاد کړی و که اواز هم د سړي ښه مزېدار یې ورسه ما ښه تلاوت وکړو د زړه د کومې نه ډېر سخت متاثره شو ماشاءالله ماشاءالله بیا چې ما ختم کړو ما نور څه وی نور څه دیسې قرآن چې وایي نو هغه به د هغه نه به څوک نور امتحان وایي په فایل یې دستخط وکړو وایي ته داخلي چې هغه مدیر له ما هغه پاڼې وړه ما یې ته وګوره هغه ما ته ګورو د پاڼې ته وګوره نو اوس خو بالکل څه نه شي ویلی ځکه چې اوس خو زه پاس شوی یم هغه فایل الماری کې کېښو یو سبا نه سبق له راسه دا ما په خپلو سترګو لیدلي چې د پلار دعا د بچي لپاره هغه څنګه قبلېږي که موږ د دې خیرو په ځای باندې چېرته دا دعاګانې شروع کړو چې یا الله زما بچی نیکمله لوی کې او یا الله زما د بچی نه د دین خادم جوړ کې د ده نه یو اوچت شخصیت جوړ کې نو الله به هغه قبوله کړي او بچی به دې نیکمله لوی شي کوي به دعاګانې بچو ته که نه هر سړی به وایي چې زه خو کوم ورته دعا زه منم چې ته کې ورته دعا خو ښه ډېری ورته کوه په سجده کې خصوصا په تهجدو کې د شپې په آخرنۍ برخه کې الله ته فریاد کوه رب العالمین به ستا د زړه دا ټوټې دا به الله نیکمله لوی کړي او دا د مور پلار لوی ارمان دی چې زما د بچي نیکمله لوی شي دلته بله خبره هغه ده چې دا خیری که قبولی شي نو بیا به هم ته خپه او ځکه تاسو به کیدی شي لیدلی مې په ویډیوګانو کې دلته دی د جدي یو سعودی دی او هغه ډیر مشهور دی انټرویو یې چې دا خلک ډیر یلی د عرب هغه په دقه شان کرسۍ کې پروت دی هغه خوځېدی نه شي هغه صرف خبرې کوي بس او دا ګوتې لږ ګیړه کوي معمولی دی ګوتو کې لږ حرکت دی نور دا په بدن کې حرکت نشته ښایسته ځوان اوس خو عمر زیات شوی دی لکه چې څو کلونه بیې واوړي نو هغه نه تپوس چې لکه ته د هغه ملا دا تیرې مات دی او د هغې د لاسه هغه ټول بدن یې کار نه کوي نو هغه قصه وکړه چې ما سبق به وی سکول کې او د سکول نه پټ شوی و ما چېرته تلی و ملګرو سره ګرځېدم زما پلار خبر شو نو یې زما پلار ما ته وایي چې الله دا ملا ماته کنه بیا بل ورځ وایي زه لامبلو له لاړم د ملګرو سره نو دغه مصباح سوینګ پول کې ما لامبل د برې نه مې راټوپو ډېر اوچت ځي نه چې څنګه کته ورنه دې ځمکې سره چې ولګېم زما را پی سر ولګېدم داسې هغې سره د ملا را تیرې چې دغه مات شو اوس به کې هېڅ نه کېږي خو دې ویلي وایي الله د ملا تیرې مات کړه ټول عمر له بچی معذوره شو نو ته بله ده ته به د دنیا نه لاړ شي او هغه خیرې به دته قبولې شي بچی دې په غم کې پرېښو او هغه ته نقصان ورسېد نو خیرون ځان لرې ساتي او څه ورته کوئ دعاګانې الله زموږ د ټولو بچی نیکمله لوی کړي.